ماشاءالله څونه ښایسته یې. ستا زه خوښ یم. څنګه ښایستې سترګې د دې چا در تورې کړې؟ ستا مور در تورې کړې؟ هی ګوره خلک د خطاکي د شریف سترګې کږې دي چپکې دي. ما سترګې نه دي لږ معمولي کږې دي. د خلکو مه منه و. د لالا هم مه منه ښه دی. لالا مونږ کله کله ماته خوابدې شي بیا راته یې چپک. زه چپک نه یم د بیا خطاکي ته نو سره یې بیا به د خدای لالا خبره کشه مه منه ښه دی. لالا ماته یې له خوابدي کله کله چپک راته یې و. څه نه نه ګایېږې سا خو په درکښې ده ګایېږې څه نه نه شرمېږې شرمېږې ای ګوره په کور کې به دارنګه ګرځې لکه مږی ښه دی. زما د مور هره خبره به منې که بدماشي په تر کوله خالي ما ته غږ کوه ښه دی. که دعوه دې سره کولی ده جنګ دې سره کوی خالي ما خبره ښه دی. لالا مه خبره او یوه خبره بله هم درته کوم. چای ماله پخوې خوږې چای به پخوې ته ډېره پربه کې اچې. لالا هره ورځ ښکنځا کوي بري ډېر مه ګاروئ. زما په چای کې پل راچوه زما خوږې چای خوږې ښه دی. نو ته بیا دواړه سره کوو چای ښه. او بله یوه خبره دا هم ده مخ به له هر چا پټوې ښه دی. ته دومره ښایسته یې بیا نظر کږې له ادې به هم مخ پټوې ښه دی. او بله خبره دا رایاد شول زموږ په کلي کې کوتانه کانو جوک سړی دی. ته که د بندې وتې دوی راځي هغه ما هره ورځ په زوره زما په پړه اخي هغه زه مخ پټوه ښه دی. او دوی زورور دی جوک سړی ښه دی. هی ته څنګه په ما دومره ګرانه شي په یوه ساعت کې تر ادې هم پر ما ګرانه شي. ما خیال ډېره ښایسته یې سترګې دې ډېر ښایسته دي. ما لالا ته وویلې موږ ته به په ښه کوټه راجوړوې ښایسته کوټه خانه بیا هم راسمټ کړې. ته زیاته په ما دومره ګرانه یې. تا له زه بیا پاپړ راوړم سیټینګ بوتل راوړم لالا یې هم ورندیار له راړي. شریفه پرته سه زه کالي بدل که زو جاولدین کالت اوس ځه لالا اوس زو ورسه کالي بدل که زن کالي بدلوم بس روانو شو. پو لالا د ښایسته خوب ملدی واده مو راوړی ګپ مو ورسره کول. ما ستا ګیپې واورېدلې سټینګ بوتل ته هم وراړئ راځه اوس ولاړو شو. بوتل مو وراړی ته درځه زه به کالي بدل کړم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جاولدینه کار دی. دا جاولدینه کار دی. څنګه یې جوړې؟ گزاره کوم ته څنګه یې؟ جاولدینه کار ته مو لږ په کار ولې موږ به دالته درسو. تاسو مه راځه چې دلته ښه چې دي دا زه درځم دالت. ښه ووایه ځای نو لږ صفا دی بس بیا نو راسه ځای له ته مه راسه. دالته درځم ته یې مه راځه. بیا السلام علیکم. وعلیکم السلام. جوړ تکړه په خیر سلامت. جاولدینه کار جوړ په خیر سلامت. حاجي صاحب دا وخت نو لږ راکړې لالا ډېرې پیسې درکوي. هیڅ یا کې مو خوا شروع دی. جاولدینه کار دغه دلته په لرې سیبان وخوړل د هغو نیولی دی. بیا نو سمه ده سیبان نیولی دی. لالا تا بیا پر ما ټوکې شروع کړې غر ته یاتی بیا غره ته درځه خېز. غرمه یاتی زما ګای خو دم یاتی زما غم هغه زما ګای دی. جاولدینه کار بس کښېنو نو دلته به مجلس وکړو. یا زه به لاړ شم د کوره به کالی راوړم دغه بد کار دی. یا بیخي داسې ته درځئ زه به ورسم کالی یا بیخي دلته کښېنو دلته مجلس وکړو. بیا درځئ ځای له خور سره لږ صفا دی. ښه هغه ځای نو صحیح دی راځه. الله وای جاولدینه کار ته ښه یاستې؟ شکر دی امن د خدای فضل دی. وروره پر موږ نن دی باران وسوی دی ښه چې د سړی نه دی تلای نه دی تلای. ستا پر خوا خو نه وی باران؟ یا زموږ په خوا باندې هم وی. لالا ته باران یې لکه جاولدینه کار سره کوزدې خبره وکړه. اوس څه به کوې؟ بېسې بدماشي پوره شو خو تر دا دمه نه یې لکئ. خبره ورسره کوم وار ودرېږه ورسره کومې خبره بس سره وایه که نو ټیم نشته نو. جاولدینه کار خدای پاک چې انسان ته اولاد ورکړي هغه که نر یې که ښځه یي نو د هغو په ژوند کې خپلې مجبوریانې راځي. بس واده خبره سره وکړه ته د مجبوریان کله موږ مجبور وو پسې خو ډېر دي. پېژمنځ راکړه مړه سر پېژمنځ ده دونې وږی لالا خو پېژمنځ زړه نه کېږي به بیا لور څنګه راکړي.
نو په ګپه د سر خلاص وه دی ته سر ژمنځ که نو بیا زه ګپه ورته وکړم زه په سر ژمنځ سر په ګایېږي نه م نو په ګپه د سر خلاص وي ضیاءالدین اکا دا زما ورور دی نو د ده واده نشته موږ ستا به نوګه هېري موږ وخت بل وخت هم درالو بس بیا هغه نصیب خبرې اینا بیا اینا نشته هلته ستا موبایل خو راکړه زه به یې ورکړه وګورم اینا ستا سره ستا خو هغه ښایسته د ځوانۍ دپاره نو دا شیان خو نو ستا مجبوري ده اینا خو نو سړی په جیب کې ګرځوي بیا خلک راخاندي سارایي د اینا په جیب کې ګرځي نو په ګپه د سر خلاص وي ضیاءالدین اکا مجلس له راځم مجلس یې زه خراب کړي ورور دته زه واده غواړم بیا بله ورځ ما ملک اکا ویل دی ملک اختر اکا هغه راته وویل د ده ته د ده ته ای د ده د هغه زما دی هغه زما دی نو ته مجلس ګرد زه لا خراب کړې ته خو لږ سم ارام کښېنه یو وار یې مجلس سره وکړه بیا زه مجلس شروع کړم ته په مجلس مابین کې راوغورځه ځه لالا ووایه که بس مجلس وکړم زه به غږ نه لرم تسبیح نه راکړه زه به سبحان الله پرې تسبیح ما نه دی راخیستې کور راځه پاتې شوي نو په ګپه د سر خلاص وي ضیاءالدین اکا لالا اینه کې به زیاته وکاږم هغه ګی دی ته صدقه یې لک وروره ته یې د اسای مجلس وکاست وي مال د برباغ اوبه یې لږ کړي دي اوبه م روان دي او خود به ستا به خود کار یې وروره ستا د کار خیال ساتو ته اینه کې یو وار مه کاږه بیا د برش سترګې ده هو موږ راغلي ورور د ده دپاره زه ما سترګې چپکې نه دي یاره دوی دغې راته ستا بیا سترګې برش په سترګو کوی دا یې چوره یې ودرېږه خو ګی ته رازوره کوي وارني په ګی کې راولوژې لکه مچ سمه ده لالا خالي د کوزې ګی نه کوه بیا نه کې درلوږم زما پام نه وروره ضیاءالدین اکا ستا به کار وي موږ راغلي یو لنډ یې درته کوم دوستۍ له راغلي کور ته درالو هغه ته کور نه وی بچیان د ول دی تللی دی په باغ کې کار کوي او بس په حال حال دغه ورته درالو پیدام کې وروره موږ دوستي در سره کوو دوستي ښه ښه او دا ام ورور دی و دغه ته غواړم ښه ښایسته تک سور جګ ځوان دی خدای م راوله وروره تاسې مخکې وراسته کول تا به جان دغه وراسته کول الله به دوی کې درولوې دی په وراسته کې هو خود مې دغه وراسته کوله خدای بیا بخته په خپل بخت په لغته ووایي لالا نو زه درته یم زما غیبت مه کوه هسې د کوزدې ګپ شروع او خو د کوزده ګپ کو نو ضیاءالدین اکا پرایز زموږ پر راتګ د څه خیال دی وروره لور خدای د ورکوان شي دوستي خود سره کوم تاسې سره کنکواسو په سره یې کوی کې په ولور کاسو زه په سره یې نه کوم زه یې په ولورو کوم یا ضیاءالدین اکا موږ هم په ولور غواړو وروره خو یې در کوم ورور نو بس ولور را ښکاره که څو ولور ده دی څنګه د وصول دی بس مجلس سره فارغه کوم که خدای کوه زما په هغې کې نو ډېر مجلسان نشته پیسې در کوم او لالا نن دونې پیسې راخیستې کړي ویډیو کې او بالکل دغه پیسې مې راخیست کړي خاص دغه ګای دپاره مې راخیست کړي وروره مجلس دا رقم دی ماباد خانه او زما ولور چې دی زه لور در کوم په 12 لک روپۍ باندې وروره سبا یې وړې بل سبا یې وړې پنځمه ورځ یې وړې نور مجلسونه له ما سره نشته وروره د کورو ګیله به ته نه کوې چې څله د پلانکی شی نه دی کړی څله د پلانکی شی نه دی کړی وروره بس په هره ورځ درته تیار یم نجلۍ در کوم په 12 لک روپۍ وروره ضیاءالدین اکا ستا په خوله کې مو منصوره ده لالا اوس به زیات سترګې ښکاره کړم اینې کې ولګوه وروره ضیاءالدین اکا اوس خو ملا نشته دا ستا ګای خو دارنګه ښه ګای دی چې بس مطلب مجلس ته فارغه کوي زما هم له تا زه یو کور هم نه غواړم وروره ستا د غریبۍ ژوند دی تا څه ور وکړل هغه ډېر دي وروره زه یې پر دوستي یم پر کورو یې زه نه یم اوس خو ملا نشته ملا هم نه دی راوستلی کله ما ګس اوس نکاح تاړئ بس مجلس مه فارغ کوئ ډېر خوند یې کړی وي که ملا وایه ډېر خوند یې کړی لالا چورینګس دغه خوښول چوری ډېر بې شرمه چوری نه دی یا چوری بې شرمه چوری نه دی چوری ډېر ګلالی چوری دی ایله ته ورسره ناولده یې هو حاجي صاحب لالا سمې زه ګلالی یم لونی خو نه یم ودونه هغې تاسې هم کړي دي خو څه بد کار نه دی سمه ده وروره مجلس خو زیاته فارغ دی اوس سهار نکاح له راځه سوی که بله ورځ راځه سوی بس زه درته تیار یم ښه داسې به وکړو ضیاءالدین اکا دا را روانې جمعې په ورځ بیا دله راسو
زه به یو سړی خبر کړم به دا 15 ورځې به پکښې اوسي بس نن زما خیال هفته ده به در روان جمعې په ورځ به خدای کول دراسو لالا بیا خو به پښیمانه کېږي نه حاجي صاحب چپ کوه درشه نه پښیمانه کېږي څه کوې د خولې د لاسه اخیستې نو څنګه ده خوښه ده وروره ځان راسره کړګي ده وایي اوس خو اخره زمانه د زما په دا لور دی کش چپ دی پر کاڼو پر بوټو نه زله وخځو یا انشاءالله دی بېبختي به نو نه راځي ضیاءالدین اکا بس جمعې ته نن 2 شپې نه دي پاته بس د جمعې ورځ یې صحیح ده که خدای کول بس سمه ده زه به هم ورسمه دغه دی مه خوښ دی زه به هم ورسمه پټۍ به مه ډکه وي هو خو موږ ته اجازه راکړه موږ هم روانېږو زو ته خپل کار وکړه بس یا ته بیا که ځوان د جمعې په ورځ باندې بیا هم په ټلیفانه حال سره کوو د جمعې تر ورځې پورې باندې خود انتظار کوو خود صحیح دی بس ډېره سمه ده بس سمه ده ټیک ځان تاجګر څه بله وکاسوي ماښام شپه را سره وکاسوي چې څه هغه به وخورغي ماښام به هم روټه کږ راسوي شپه ده جاره شم شپې به بیا سره کوو که خدای کول اوس یا ته ځو که خدای کول بیا به لاړ ساسوي ماښام به هم لاړ ساسوي نو ته به ما نه یې راکوې ما خو دې واده لا نه دی کړی زه بیا څنګه شپه سره وکړم زویه دا دونې مسله نه دا دونې کیسه نه ده ډوډۍ را سره وخورو بیا به لاړ شي یا وروره ځو که خدای کول اجازه ده سیدي مابد خانه خبر واوره یو څه خاري ده راکړګي وایي ورې که لالا پیسې ورکړې څه پیسې ورکړه پیسې به خود درکړم ګرځي ورکړه بس کېږدي ورته ښه ګرځي دا 3 لکه روپۍ دي صحیح دی بس ما اوس حضور مجبوري پکې هو بس سمه ده بیا نو اجازه ده صحیح دی بس دا یې کوه بس صحیح ده موره نن خو د شریف د دسمال ورځ ده که خدای کول د سپین ورور دسمال به نن راوړو اوس خو موږ هم له دا کاره سره ناوله دی دوی شیخ به نه یي مانده یا دوی شیخ به ضرورت نه وي زموږ له پامه وتلی ته د زموږ په کار پام راوکړه اوس موږ نن څه وکړو موږ خو زه روانېږو زیاته هو زما ستا ارمانونه پوره سول زیاته زموږ ارمانونه پوره ما د واده ارمان پوره سوی ستا د مژور ارمان هلو انا لله و انا الیه راجعون څه وخت سمه ده سید انت ناسي مخته خیر شه چشتی زه خیر دې څه کیسه ده څه به هم ټلیفون موږ چې غواړو نجلۍ خودکشي کړې ده زما منګي و دا دمړه کړې ده دا دمړه کړې ده خپل مړه کړې ده چپ دا خوله ونیسه موره هغې خودکشي کړې ده امزول کې ورته ویلي دي ضیاءالدین اکا ویل هغه امزول کې خبره کړې ستا مېړه لیونی دی هغې ځان ټال کړی دی موره تا زه دغه ته مجبوره کړم چې زما دغه ورور ته واده ور وغوښتی دا خو د واده نه وی اوس یې خدای نه کوي چې اوس یې موږ به خون نه یو شریکان دا خو ګر زموږ له لاس ورپېښه سوله ګر سره چې ستا لور شي موره ته دې سوچ وکړه تا به دغه رنګه لیوني ته ورکوله وروره ته بس پریشاني مه کوه بس پریشاني مه کوه تا ته بیا زه ښایسته موټر در اخلم ته بس چکرونه پکې وایې ته لاس ورته وایې چې هغه موټر زه در اخلم بس پریشاني مه کوه بس سمه ده دا مشهور خبره ومنه ما بل وار موږ ته کوي نه ومنه دا پکې سمه